د اونۍ د هند آی پی ایل یا د کرکټ پریمیر لیګ کې د لوبو لپاره دوه افغان لوبغاړي راشد خان او محمد نبی هم وپیرل شول. افغان لوبغاړو په خوا د بنگلاديش ځایي سیالیو او د پاکستان سوپر لیګ کې لوبې کړې وې، خو دا لومړی ځل دی چې د هند آی پی ایل کې لوبېږي. د پاکستان خوا مخکښو لوبغاړو هم د انګلستان په ګډون د بیلابیلو هیوادونو مسلکي سیالیو کې لوبې کړې دي. ستاسې غږ نننۍ خپرونه کې پر دې خبرې کوو چې په آی پی ایل یا د هند کرکټ غوره لیګ کې د افغان لوبغاړو ګډون به په ځایي کچه د لوبو له پرمختګ او غوړېدا سره څومره مرسته وکړي. ستاسره به په ټلیفون او هم د انټرنیټ له لارې خواله کوو، نظرونه به مو هم چې راسره شریک کړي دي خپرونه کې راخلو. خو پایل کې راځي ستاسې یو څو غږیز نظرونه واورو چې څه وایي. فرمان دی او د نبی د رشید آی پی ایل ته تلون ډیر متحل را کړی دی او دوی کولای شي ډیر ټاپ لوبغاړو سره لوبو کې او هغه ډیر وتلې ستوري دي د نړۍ کو کولای شي تجربه ترلاسه کړي او هغه نبی رشید کولای شي چې په خپل ټیم کې تجربه ولوبوي او کدا شي په تیر آی پی ایل ته سي کال ته راځي 2013 آی پی ایل ته نور لوبغاړي لارم اومندي. نو مې همایند او د افغانستان د کرکټ یو مینوال نه یم او د راشد او د نبی په آی پی ایل کې د لوبیدل مونږ ټول افغانان ډیر خوشاله یو او مونږ په فخر کوو چې د افغانستان دوه تکړه لوبغاړي په آی پی ایل دومره غټ لیگ کې د انډیا سیږي کې ډیر مشهور لوبغاړي دي، د استرالیا ویسټ انډیز تجربه کار لوبغاړي په لوبيږي او په غیږي کې او دوی ډیر زیات تجربه ته ناسلي کې د افغانستان د نورو لوبغاړو لپاره چې کوم په کرکټ ملي ټیم کې لوبيږي د افغانستان لپاره او غوی باغ خپل تجربه چې کومه انډیانا لاست راوړي نور کلاډیان تکړه تکړه کلاډیان هغه د افغانستان نور ځوان لوبغاړو سره. نو د ځوانانو خو د خوخی څرګندونه کوله. حمید الله پښواک له کابل سره د انټرنیټ لاله ملګری شوی. پښواک سه خبرونه ته خرغلی ستاسې له نظره پای پی ایل لوبو کې د افغان لوبغاړو لوبیدل څومره افغانستان کې د لوبو له پرمختګ سره مرسته کولای شي؟ څه باور کوي عمران صاحب؟ سلامونه اونې کې هم تاسو همکارانو او د بی بی سي رادیو ټلویزیون درنو کتونکو ته د افتخار دی چې په افغانستان د کرکټ بورډ لخوا چې کوم دوه کسان معرفي شوي ول د هند په آی پی ایل سیالیو کې ورته زمينه مساعده شو چې دا به د ځوانانو د تشویق لپاره یو ډیر مهم مرک لري. په دې سره کولای شي ځوانانو ته دا تشویق وشي چې دوی خپل زحمات وکاږي او د دنیا د مختلفو ټیمونو سره چې په آی پی ایل کې دي او د 350 لوبغاړو چې سلیکشن کیږي د هغه سره لوبو کې. نو دې تاسو په باور ګټه په خپل د لوبغاړو ته هم کی څومره ځوانان تاسو په سیر لکه په افغانستان کې چې دین ځوانان اوس په لوبو باندې بوختي نه واز کرکټ فوټبال او بلابل لوبو د سپورت برخه دي هغه څومره حسیدای شي چې مسلکی لوبو ته مخه کوي؟ حتما د دوی د لوبغاړو په اقتصاد باندې مخه تاثیر لرودلی شي. د افغانستان د کرکټ بورډ په دنیا کې اوچت کېدلی شي او کومې میچ د افغانستان د دنیاوالو ته دې کوم ډیر یو پرمختګ راتلی شي. ځوانانو تم په کار ده چې مختلف لوبې کې دوی هڅې وکړي تر څو دوی مکول شي چې نورو نړیوال لوبو ته چې په فوټبال کې کیږي او یا مختلف لوبې د هغوی ته لاسرسی پیدا کړي. مننه ډیر زیاته حمید الله پښواک له کابل سره خبرې کولې. لغه ځای ورزو هرات ته فیروزه واحدی رساله ټلیفون پر کرخه ملګری شوی. فیروزه چې دا په هرات کې د یو سپورتي کلب مشر هم ده، نخبرونه ته استلې مشه د هند کرکټ غوړه لیک تاسو به هم اوریدلې دي چې دوه افغان لوبغاړي و پرل شول او غوی بهلته د غوی پرمیر لیگ کې بیا لوبي کوي. نو ستاسو په باور دا پرمختیا په افغانستان کې د ځوانو لوبغاړو په تیر بیا د نجونو لپاره څومره یو زیری ګڼل کیږي چې هغوی وهڅیږي مسلکي لوبو ته مخه کړي؟ سلامونه وړاندې کوم تاسو برنامې ته. دا یو ډیر غټ افتخار دی چې د افغان لوبډلې په دغه غټ آی پی ایل غونډې په پروګرامو کې یا مسابقو کې دوی اشتراک کوي. دا واقعا ډیر افتخار دی او د دې اغیزې په ګروهي یا جمعي لوبو کې ډېر زیات دی. مخصوصا دا یو غټه انګیزه ده هغه نجونو هغه هلکانو او هغه ځوانانو ته چې هغوی که تر اوسه پورې غیر مسلکي کار کوو اوس هغوی علاقمند دي کېږي چې پس له دې نه مسلکي کارونه ډېر وکړي تر څو آینده کې لاسته راوړنې ولري لکه موږ دغه ځوانانو غوندې. په هرات کې تاسو خپله هم وایي چې هلته د کلب مشري کوي، څومره هلته د ځوانانو لپاره په تیر بینجونو لپاره زمينه شته او وخت مناسب دی چې ورشي که هغه کرکټ وي فوټبال وي بیا نور لوبې او د سپورت نور بلابل برخه وي ځان پکې تکړه کی او مسلکي اړخ یعنی په کچه باندې لوبه وکړي؟
په هرات کې د نجونو والیبال، بسکتبال، فوټبال او کرکټ د شان ډیر څه پرمختګ لري، خو دوی ته زمینی لږ کمی مساعد دي. که چیرې دوی ته لږ زمینی مساعد شي، واقعا دوی کې ډیر ښه لوبغاړي شته، ډیر ښه استعدادونه شته چې کولی شي آینده کې ډیر ښه لاسته راوړنې ولري. او زه په دې امیدوار یم چې که دولت لږ همکاري وکړي، انشاءالله دوی ته زمینی مساعد شي، دوی شاید ډیر لاسته راوړنې نورې هم ولري او پراختیا ډیره به ومومي. ډیره زیاته مننه فیروزه وحیدی ول هرات را سره خبرې کولې، خپل تجربه را سره شریکه ول. د بی بی سی پر فیسبوک پانو هم پانه به هم تاسو ګن شمیر نظرونه ته پریخ دی او څیر اخلم دلته ولم. تمیم خان درویش ل ننګرهار لیکي د هند په غوړه لیک سیالیو کې ګډون یو له هغه هڅو او هدفونو و چې د وای افغانستان خلکو لوبغالي لزیاتې مودي ورته پته مو. محمد محب الله میاخیل بلی کې له خوست د افغان لوبغاړو ګډون د هند په غوړه لیک سیالیو کې یو لوی ګام دی او د خوشحالي خبره ده چې د وای زمونږ لوبغاړي د لوړو تجربو خواندان شي. مسلم منګل وای په آی پی ایل کې د افغان لوبغاړو لوبېدل د کرکټ په برخه کې د افغانستان لپاره یو تاریخي پرمختګ دی. نو ستاسو غږ پرونه کړ سره ملګری نن به پکې پر دې خبرې کوو چې په آی پی ایل یا د هند کرکټ غوړه لیک کې د افغان لوبغاړو ګډون به په ځای کچه د لوبو پرمختګ سره څومره مرسته وکړي. اوس لږ دمه کوو چې بیرته رسنیږو، بیا به هم له تاسو سره خبرې کوو. را سره اوسئ. ستاسو خبرونه بیا هم ستړي مشي نن پکې پر دې خبرې کوو چې په آی پی ایل یا د هند کرکټ غوړه لیک کې د افغان لوبغاړو ګډون به په ځای کچه د لوبو له پرمختګ سره څومره مرسته وکړي. بیا به هم ستاسو سره پر ټلیفون او انټرنیټ لارې خبرې کوو، ستاسو نظرونه به هم را اخلو. دلته مو یو څو نظرونه اورو چې له کراچۍ راغلي دي. څنګه وړاندې راشید ارمان او محمد نبی دا په آی پی ایل کې د ګډون مبارکي وایم. زما په خیال د دوی دواړو ګډون به په آی پی ایل کې نه یوازې د افغانستان نوم روښانه کړي، بلکې کرکټ به نور پرمختګ هم وکړي او مینوال به یې لا زیات شي. محمد نبی او محمد راشید په آی پی ایل کې لوبېدل لر او بر د پښتنو لپاره د فخر وړ ده او موږ ټول پښتانه ډېر خوشاله یو. آی پی ایل کې محمد نبی او راشید ګډون د دې خبرې غمازی کوي چې په افغانستان کې کرکټ ته ترقی ملو شوې ده، خو اوس هم افغانستان کې کرکټ د پاره د مهنت ضرورت ته چې نور هم د محمد نبی او راشید پېښندې پلیئر مخ د په کراچۍ کې وو. د دوی نظرونه اوریدل. یوازې افغان لوبغاړي نه چې د هند کرکټ غوړه لیک ته اوس لار موندلې، د پاکستان کرکټ ځینې مشهور لوبغاړي هم د استرالیا په غوړه لیک سیالیو او د غرض دلته د انګلستان کرکټ لیگ سیالیو کې لوبېدلې دي. راځي کوټه کې سمین خان کاکړ ته ورشو. خبرونه ته ستړی مشي، ستاسو نظر په غوړه لیگونو سیالیو کې په تیر بیا د پرمختللو هیوادونو د پاکستان لوبغاړي لوبېدلې دي، څومره په پښتونخوا کې د لوبو لا پرمختګ سره د کار مرسته کړی ده؟ ډیر مننه تاسو چې تاسو په دې کې ماته بلنه راک په دا پروګرام کې. او زه خپل فکر وړاندې کوم پر دا خاص موضوع باندې. لکه څنګه چې تاسو معلومه ده، زموږ د پښتونخوا د دې سیمې ډیر الکوان دا وخت په کرکټ کې او فوټبال کې او نور ډیر داسې لوبو کې مخته تللی چې دا غسه ډیر ځوانان دا وخت پر مخ باندې روان دي. لکه محمد وسیم دا وخت پر باکسینګ کې پر انټرنیشنل لیول باندې ډیر ښه لوبغاړی دی. زمرغه او داسي شعیب خان کرکټر دی. زمرغه چې پاغه پر انټرنیشنل لیول باندې خپل بازی کړی د پاکستان کرکټ ټیم سره. او دغه سی احمد مشتبه دی چې مکس مارشل آرټ دا وخت په ټول دنیا کې د یو مشتبه ډیر غټ ټایټل راوړي، خاص کر زمرغه پونتون ته. او بیا اصغر خان په کرکټ کې ډیر ښه لوبغاړی دی. زمرغه د کوټي د تعلق لري او دغه سی بسم الله خان دی، هغه ډیر ښه زموږ کرکټر دی. او دغه نور هم زموږ کلیم الله چې دا وخت په امریکن نیو فوټبال کاکر صاحب یو خبره ده. تاسو یادونه وکړه د بیلابیلو برخو د کرکټ او دغه راز د رزمی سپورت فوټبال کې، یعنی په پښتونخوا او دغه راز افغانستان کې خلک ډیر کم ځلیدلې. ستونزه چیرته ده؟ یعنی څنګه کېدای شي د سپورت بیلابیل برخو ته ځوانان وهڅول شي چې مسلکي توګه باندې ځانونه تکړه کړي او لوبي وکړي؟ بالکل، دا وخت خو صرف زموږ دا وخت په فوټبال کې ډیر ښه موږ لوبغاړي لرو. لکه په خاص کار زموږ په پونتون کې، زموږ پونتون ډیر دغه یو نام ته پونتون دی، بیوټمز په نامه باندې موږ ډیر خپل فوټبال ټیم لرو. داغه صدا چې زموږ داس وخت یو لوبغاړی دی د چمن چې کلیمولان میر جواغه په امریکن فوټبال کلب کې دی بازی کی. لیکن دا چې هغه داسي داسي ځای سبتل چې هغه په خپل د هڅه کړی چې دراغه ځای پر ځان ورسی.
خو زموږ دا وخت ته کلبونه نشته په پښتونخوا سیمه کې، خاص کر په سیمه کې کلبونه نشته او دومره زیات اهمیت نه ورکوي و سپورتس ته و کرکټ ته خامخا ورکوي، لیکن و فوټبال ته داسې اهمیت نه دی ورکوي زموږ. بالکل ارزښت نه ورکوي. او بل دا دی چې په زموږ په سیمه کې تاسو وګورئ د چمن یو ډېر ښه یو ښار دی، په هغه چمن کې ډېر داسې لوبغاړي شته چې هغه پر انټرنیشنل لیول باندې تللي دي او بازي یې کړي دي. نو موږ غواړو چې دا رنګ دغه وسی ستاسو په باور دا کېدی شي نور هم مرسته وکړي او لوبغاړي ځوانان لوب او سپورت ته یعنی رامات شي. ډیره زیاته مننه سمیت خان کاکل ول کوټه را سره خبرې کولې. پاکیزه ارزو را سره لکابل د ټلیفون پر کرکه ملګری شوی. نو پاکیزه ستړي مشه خبرونه ته مخکې موږ له هرات یو ګډونوال لرله خبرونه کې تاسو په باور انجونې څنګه هڅیږي چې سپورت ته مخه کړي په تیر بیا مسلکي ډول باندې په سپورت باندې ځان سنبال کړي؟ تاسو سلامونه او ټول درنو لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. زما په نظر سپورت د سپورت برخه دواړو ته ځوانانو هم پیغلو ته یو ډیره مهمه یو مهم پوینت دی په ژوند کې څوک غواړي سپورتمن شي او غواړي سپورت وکړي. نو دوی باید کوم سپورت چې دوی راځي کیږي یا کوم سپورت چې دوی خوښي یا غواړي په وکړي واده وکړي. تر ټولو مهمه خبره لکه تاسو ول دی په مسلکي توګه باندې باید سپورتمن کیږي او کولای شي کوم سپورت کې چې دوی علاقه لري په وکړي. په مهاجر سپورت هغه مهارتونه چې دی کوم تخنیک تاکتیک چې پکې دوی په وکړي هغه په مسلکي ډول باندې ځکي او خپل همدغه سپورت چې دوی کله واده ورکوي. نو ظاهر که زموږ اوسنی ځوانان چې آی پی ایل ته لاره پیدا کړې کرکټ لوبغاړي نو پیغلی به هم کولای شي چې دغه سي کدوې چې مهارتونه پیدا کړي په سپورت کې نو دوی به هم په دغه لوړه سطح باندې لوب ته ځي او د افغانستان نمائندګي وکړي. لومړی خدای دې چې دوی ته زمينه سازي باید وشي سره کم په هیواد کې د سپورت زموږ کوم فدراسیونونه چې دوی باید ته توجه وکړي چې ځوانان تر څنګه دي پیغلو لپاره هغه څوک چې غواړي سپورت کې دغه لپاره د مینا سازي وکي. تاسو په باور یعنی دا مهمه برخه ده چې حکومت او د غرض ادارې لپاره کار وکړي چې د ځوانانو انجونو لپاره د سپورت او د روزنې روزنتونونه جوړ کړي. ډیره زیاته مننه پاکیزه ارزو ول کابل سره خبرې کولې. عبدالقادر خان له جلال آباد سره د ټلیفون پر کرخه ملګری شوی. نو تاسو باور کوي چې جلال آباد کې د کرکټ ترڅنګ فوټبال او د غرض نورې لوبي هم ډېرې کې ځوانان څومره په آی پی ایل کې د هند کرکټ پریمیر لیګ کې د لوبغاړو په لوبېدو چې افغان دوه افغان لوبغاړو په کې لوبېږي څومره حسیدای چې څومره دوی سره مرسته کولای شي چې نور هم سپورت او لوبو ته مخه کړي؟ سلام تاسو ته او تاسو طرف نه تاسو اوریدونکو ته ډېر مننه. د لوبې آی پی ایل لوبې چې کومې لوبې په انډیا کې چې د افغان لوبغاړو اخستان د لوبو کې دا د افغان لوبغاړو لپاره او د ننګرهاریانو لپاره د هر افغان لپاره د ډیر تشویق لامل کېدای شي. دا کېدای شي چې نور افغانان او نور ځوانان هم د واسه ترڅو پی ایل لوبو ته نور لوبو ته ځانونه آماده کړي او په نورو غوړه لیګونو کې لکه آسیایي غوړه لیګ یا فوټبال غوړه لیګ ټیمونو او لوبو کې د لوبې کې نو دا د افغان ځوانانو لپاره ډیر د تشویق او خلاره ده چې دغه لوبغاړي دا یو خلاره ده. عبدالقادر خان کته خپل د ننګرهار د جلال آباد کې سره ته وکړي هلته ځوانان څومره په منظم ډول لوبې کوي سپورت مخه کوي د دوی فعالیت تاسو په کوم اثر ورته ګورئ څنګه دی؟ درته ووایم چې دلته جلال آباد ښار کې موږ خپل جلال آباد ښار کوڅې کې ما د جلال آباد ښاریان یعنی جلال آباد د ځوانان هر مازیګر دوی خپل توقې مغات لري هر ښار مازیګر دوی لوبو ته وي. دلته په سراج الامارات باندې دوی تمریناتي لوبې کوي دوی هر وخت دوی د لوبې او دوی لوبې نیولې دي او دوی غواړي چې لوبې او چې او دوی د کرکټ ډیر مینوال دي او دوی کرکټ تر ډیره مینه لري یعنی خپل تقسیم وکړي دوی دوا او درې وخت کرکټ ته وخت ورکړي دا او د کرکټ ډیر مینوال دي نور ورزشونه هم ډیر مینوال دي. ډیر زیات مننه عبدالقادر خان د جلال آباد سره خبرې کولې. د افغانستان د سپورتي خبريالانو د فدراسیون مشر صاحب ځلان را سره د انټرنیټ لار ملګری شوی. د ځلان صاحب خبرونه ته ستړی مشي. ستاسو په باور خبرې مو مخکې هم وکړې دوه لوبغاړي اوس د هند کرکټ پریمیر لیګ آی پی ایل کې به لوبې کوي. د په افغانستان کې د لوبو د بهیر پرمختګ سره د سپورت سره څومره مرسته کولای شي؟ سلامونه او دې کې هلي. لکه څنګه چې ټول په جوړه دا پروسه کې کرکټ د ودی سره
دغه شان لوبو کې د افغان لوبغاړو ګډون دا په خپل د کرکټ او په ځانګړي پټوله کې د ورزش د ارزښت لپاره یو اړین ګام دی او د دې سره نور ځوانان هڅېږي نور ځوانان ته دا زمینه برابرېږي چې حتی کورنۍ هغوی دې ته وهڅوي چې راشي په ورزش کې کار وکړي. تر اوسه پورې ورزش یوازې داسې و چې د یو مصرفي توکي په توګه باندې حسابېده، خو په آی پی ایل کې او یا همدغه شان په نورو سترو سیالیو کې چې افغان لوبغاړي هلته ګډون کوي د هغې اغېزه یې دا ده چې اوس آی پی ایل د یو عایداتي منبع په توګه باندې ورزش خلکو ته ور وپېژنده. ښه، ډیره زیات مننه. که په لاندې ډول ورته ووایې، یعنی کومې برخې دي چې ځوانان باید ورته پام وکړي چې ځانونه پکې ورسوي؟ دا خره خبره ده چې په افغانستان کې استعداد ډېر زیات دی، موږ ډېر پیاوړي ځوانان لرو چې هغوی د ورزش په برخه کې ښه کردار ادا کولی شي، د افغانستان ښه استازولي کولی شي. مهمه خبره دا ده چې ځوانانو ته وخت ورکول شي چې هغوی خپل استعدادونه ښکاره کړي. ښه، ډیره زیاته مننه صاحب ځلاند له کابل راسره خبرې کولې. نن خبرونه مو هم دومره د ټولو مننه چې نظرونه راسره ولې وو. مخامنۍ راډیو خبرونه مو هم پر همدې موضوع ده، ګډون پکې کولای شئ. نو په همدې ځای مو په لوی سیکشن سپارو، تر بل خبرونه مو وخت نکمرغه.